बेदारी का एक पैगाम है, ख्वाब के पर्दे में बेदारी का एक पैगाम है। ख्वाब को समझते हैं गाफिल, एहतिसामी जिंदगी है ये शाम जिंदगी, सुबह दवाम जिंदगी। ला मर्द दुनिया माकामो खुद हमेशा हमेशा सबा शुरू शो, यो बल निजाम शुरू शो, यो बल दुनिया शुरू शो। द मोर पखेगी के जान लियो निजाम व दुनिया दा, द दुनिया पखेग के जान लियो निजाम और दुनिया दा, द खूब पखेग के जान लियो निजाम और दुनिया दा। बादशाह के तो के दफार के यो सो खूब दी दा नुल्लस रुपए और बागो नुल्लस ना हमारे शिल रहा था ना को दिन ला नुल्लस वाले ने शिल बरा के रायु तो नीस नो अगो या नुल्लस दे दा जान लियो निजाम और जान दुनिया दा। अल्लाह वाला द खूब दुनिया के द गुंबद हज़रा मोहम्मद रसूलुल्लाह पर मुलाकात हुई और कुर्बान द खुल अकाबिरुना, खुसूसन द फरहत शाह वलीउल्लाह मौलाना नसीरुद्दीन कुरमुश्ती रहमतुल्लाह अलैह बार बार द अल्लाह दीदन करे और हदीस के चबल्लिग वन पेशान रागे यो कुटी बे स्तर की वरले स्तर की बे ओवड़ो ले बेबे दा che वफात शो बकबरी अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस पना फिल हदीस बुलबुल हदीस कायद शरीयत अल्लामा अब्दुल हक नव्वर अल्लाह मरकदहु तकरीर को तकरीर जमान साहिबुल इल्म दौर बकबर इला अल्फाज वे आज हमसे सरहद के शाह वलीउल्लाह रुखसत हुए और हम आइलन के यतीम रह गए। फरमाइली यो मसले की यो हदीस के रास्ते इश्काल रहा है। वे सबक में हुई द हक्कानी न गाड़ी के तेना सब और गोश्तो तर आजम वे मौलाना से रोटे में थोड़े माते के मौलाना से संग रहा है वे मैं चिंता करते वे जब समझ ब्या बखबरी को गिरवी वे समझा दा खबर मौलाना अब्दुल हक से बना पूरा को बच्चा का वस्तु बेमा खूब लीदो और जो हुजूर पाक सर बदी हदीस बांधी मौलाना गुरगुटी रहमतुल्लाह अलैह नास से खबर और कर और बदगा रावियान और खबरी थी कि दा हदीस द्वार सही दी खुदा यो कि मुंग नालू दे फलान की रावी दे वो जिना नालू द दी वजरा अतेरा ये के दादा हो ने चरा पासीदू ने मौलाना गुरगुटी रहते हुए कि संगा ले तजसले वो बम पाराम ये माहे च अरसू वे खा अरसू वे पोएट्री आ दा फखूब के जान लियो निजाम और दुनिया का दसन कदन फखीर के जान लियो निजाम और दुनिया का इकबाल जिक्र हुई वे निशानी मर्द मोमिन बातू गोयम चू मर्ग आयत तबसुम मर लग्योस्त ये और तेला बांडी वाले और आशा चिदा मर्द मोमिन हाल दर तबयान कमा चिदा दुनिया द खीटना द कब्र खीट तरवान शी न तसन कदन फखीट किए खंदा ओ मुस्कुराहट पचुंड बांध प्राती दाजान लियो निजाम दे जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह वफात से सख्त गर्मी दादा और लोच पंथी भी और सहूलत खास अकीदतमंद जुन्नून मिस्री रहमतुल्लाह अलैह बकफन दफन गुस्ल के हाजिर नूर खलक द डीर गर्मे दला द पूनु न तवरना न होता शोक न मलक वती दौरान के द कट रोगा सी जना देगा
د مرغو یو سیلاب راغی، سیلاب او په ټول کلي باندې سورې شه سورې. دا د ژوند هغه اعمال صالحه چې د فاني جهان نه ځي، نو هغه اعمال د مرغو په شکل کې دي او سورې دي. ټوله دنیا د کورونو نه راووته او جنازه کې حاضر. او اوس مې دغه غم کې چې ابو ذر غفاري رضی الله تعالی عنه وفات کېږي په یو ځنګل کې پروت دی، ځنګل کې هغه د خلکو نه ډډې ته ګرځي. دا نیکان خلک دي شهرت تا داسې میدان ته نه رسي. زمونږ دي واقعي بل چې دې برې روان ته په 27 مئی باندې ولی کامل شیخ الحدیث زموږ استاد محترم علامه مغفور الله صاحب راته دې سره دا خبره کړې وه. دا غالک شاګرد ورسره ډېره زمانه ذکر راته کني زه چې خبر یم مې به دې ګرمۍ کې زه نه اوسم. حضرت مولانا صاحب څنګه راځي ورته بچیا انکار درته نه کوم، در سره ځم خو ما به ایستاروی نه. هغې ورته چې صاحب تاسو به راشئ دغه وړو قرآن پاک ختم کړی دی، د هغې په سر باندې به لاس راوړئ او دعا به ورته کوئ. دې ورته وي تقریر به هغه وي دغسې دی بیا ګاډي کې راغی په ویلچیر کې جومات ته دننه راوست، هغه ماشومانو په لاس یې سر کېښوده دعا یې وکړه. اما چې مخکې خبر مې دا هغه شخص د دې رستم خلکو عالم نه دي لیدلی، د نوم هم د عالم نه دی اورېدلی چې عالم څه شي پوه شئ. ځکه ګسه ګرځي د رستم دا دي عالم لیدلی نه دی چې عالم څه ته وایي. دا ځان دی یو موضوع، دا ځان دی یو مقام. مولانا بدر عالم مهاجر مکی رحمت الله علیه په ډنډولایار کې درس حدیث ورکړو. نثار ګوړو دا هغه وخت وزیر داخله دی. مولانا احتشام الحق ثانوي ته وویل چې زه د مولانا بدر عالم مهاجر مکی ملاقات ته درځم، څه ټیم ته دغه کا ویل که ټیم تېږي نو بیا نه کېږي، دقسې راشه. مولانا بدر عالم مهاجر مکی خبر شو، طالبانو ته یې که د کتاب نام پورته وکتلو وی دا کتاب به مې درله کفرې در رابغولې سبا به په درس کې نه خپل کتاب راځي بس راځي دی که نه دی. مولانا بدر عالم مهاجر مکی رحمت الله علیه د وفات نه پس جنت البقیع کې ښکاره شي بالکل صحیح سالم پروت تر و تازه دا نثار کوړو راغی او ورسره پولیس دی دغه دی مولانا خپل درس ورکړي راغی راسې ولاړ دی بیا راغی کېناستل مولانا خپل درس لګیا کافي ساعت ولاړ دی ناسته چونګې پینډ کې نو ودرېده چې پوه شو چې دا سبق ختموي نه او خپل سبق کې لږ مونږ ته ویل خبر نه چې مونږ راغلي یو که نه بس واپس لاړ. احتشام الحق ثانوي ته وایي میں نے آج مان لیا کہ یہ بدر عالم مہاجر مکی خدا رسیدہ شخصیت اگر آپ کیسے پہچان سکتے یہ بس یہ دنیا اور مافیہ سے بے خبر ہے حدیث یار میں مستغرق ہے انہوں نے ہمیں دیکھا بھی نہیں کہ ہم آئے تو یہ اللہ والے مولانا مغفور اللہ سے اور بھی ماں بھی ساروینا چونکہ زما خودر قریب شفقت نہ ڈک استادان دی واپس کے راغ ما سره ما خام منجمن توقع کافی ساتھ اب یا لا دروازه دی کلی کو څو طلبا خبره کې په مدرسه کې برا سره کړه نمازګر رمضان بعد هیڅ څوک نه راځي
دا خلق تنبی طول انابت الالله ولی دا جن هغی قیمتی کول غواړي نما عرض در پدا کول چې دا ابو ذر غفاری جنازه ده په ځنګل کې پروت دی آخري حالات دي بیبي یې ورته ناسته ده بیبي یې په ژړا کې وی ولې ژاړي وی ژاړم به نه د کفن سے انتظام دی د قبر سے انتظام دی تی او زینا نو زه به څه کومه وی ما د محمد رسول الله نه اورېدلي دي چې زما په صحابو کې به د یو صحابي وفات کېږي په ځنګل کې او د دغه صحابي جنازې ته په اسونو باندې سوار رارسي او زه یقین کوم چې هغه زیما سترګې پټې شوې چې وی کتل یو قافله را روانه ده په اسونو سوار دنیا یو نوجوان د اسنه راکوس او یو غوټه را کولاو کړه د هغې نه کفن راواله کوي او کفن او غسل یې ونه ورکړه جنازه یې وی فرصت غنیمت دان گل چین از چمن اعتماد نیست بر انجام بر آغاز گل فرصت غنیمت گنا دا اعمال صالحو گلو نزان سر جمع کا او دا گلو نزان سخیوس دنیا